سلام دوستانو، ښه راغلی زموږ یوټیوب چینل ته. په دې ویډیو کې په دې کار کوو چې څرنګه وکولای شو د تلفون له طریقه د لایک او سابسکرایب بټن په ویډیو کې اضافه او فعاله کړو. د دې موضوع د زده کړې لپاره ویډیو تر اخره را سره تعقیب کړئ او په مهربانۍ سره زموږ آموټي چینل در سره سابسکرایب او زنګوله هم در سره فعاله کړئ ترڅو زموږ د راتلونکي ویډیوګانو څخه هم باخبره شئ. مخکې د دې نه چې د لایک او سابسکرایب بټن په ویډیو کې فعاله کړو باید دوه مرحلې مو طی کړي وي. لومړی د لایک او سابسکرایب د بټنو ویډیو مو د ګوګل څخه ډاونلوډ کړي وي او دوهم د انشاټ اپلیکیشن یا برنامه مو تلیفون کې باید نصب وي. لومړی د لایک او سابسکرایب د بټنو ویډیو د ګوګل څخه ډاونلوډوو. راځو ګوګل ته. وروسته د ډاونلوډ نه رسو د انشاټ برنامه ته. تاسو کولی شئ دا برنامه د پلی سټور له طریقه ډاونلوډ او نصب کړئ. کلیک به کوو ویډیو، هغه کومه ویډیو چې موږ سره موجود ده او په هغې باندې غواړو دا بټن یې فعاله کړو. خلاص یې ویې ویډیو اضافه شوه. غواړم د ویډیو غږ صفر کړم. اوس غواړو هغه بټن چې کوم موږ ډاونلوډ کړي دي هغه یې اضافه کړو. په پیف باندې کلیک کوو. بټن هلته موجود ده، انتخابوو یې. په دې شکل به اضافه شي. زه پلی کوم. اوس دا بټن اندازه غواړو چې زیاته کړو. د ځای نه به یې کش کړو. کولی شو د ځای نه هم زیاته کړو. اما اوس مکمل صفحه د شنه رنګ نیولې ده. غواړو چې دغه شین رنګ ته ډیلیټ کړو او دغه بټن د ویډیو مخې ته قرار ونیسي. د دې لپاره په لاین د بټنو به کلیک وکړو او دلته موږ لرو چروما باندې به کلیک وکړو. یوه دایره به دلته راشي. دا دایره که چیرې تاسو په هر رنګ باندې قرار ورکړئ هغه رنګ به ډیلیټ کوي. فرضاً د شین رنګ باندې که چیرې زه آبي رنګ ته یې راولم آبي رنګ به ډیلیټ کوي. په دو رنګ باندې چې هغه رنګ، هر رنګ باندې چې تاسو قرار ورکوئ هغه رنګ ډیلیټ کوي. نو موږ ته دغه شین رنګ نه ده پکار. په دې دایره باندې دایرې ته به حرکت ورکړو، په شین رنګ باندې به قرار ورکړو. را به شو ټیک باندې به کلیک وکړو. نو دا رنګ یې ډیلیټ کړو. اوس که چیرې پلی کړم زموږ د ویډیو مخې ته به قرار ونیسي. که چیرې موږ د اجتماعي صفحو او یوټیوب لپاره ویډیو جوړوو د دې بټنو فعالول ضروري دي، ځکه چې د لیدونکو پام د ویډیو د لایک کولو او د چینل د سابسکرایب کولو خواته را اړوي. او د دې بټنو فعالول په کوم قسمت د ویډیو کې چې تاسو غواړئ فعاله یې کړئ نو دلته به هغه ساحه مشخصه کړئ او د دې نه به کلیک ونیسئ. هر قسمت د ویډیو ته چې تاسو وړئ مغه قسمت کې به یې کړئ او مغلته به فعاله کړي. که بل ځای مثلا غواړئ په آخر د مثلا شروع د ویډیو او آخر د ویډیو کې وي د ځای نه انتخاب کړئ او دلته په ډیپلیکیټ به کلیک وکړئ، هغه به دوچند کړي. د ځای نه بیا کلیک په وکړئ، انتخاب وکړئ. هر قسمت د ویډیو کې چې تاسو غواړئ ظاهره شي مالته به قرار ورکړئ. په ټیک به کلیک وکړئ، هغه عمل به اجرا شي. چې کله مو تغییرات وارد کړل په سیو به کلیک وکړئ ترڅو هغه بټن د ویډیو سره ضمیمه شي. دلته هم د ویډیو هغه اندازه، ریزولوشن او فارمت ته تاسو کولی شئ د ځای نه انتخاب کړئ. سیو به کلیک وکړئ، ویډیو به ذخیره شي.
دوستان الله دې وکړي چې د ویډیو نه مو یو څه زده کړي وي او د خوښې وړ مو ګرځېدلي وي. نو زموږ د حمایت لپاره ویډیو در سره لایک کړئ، چینل سابسکرایب او زنګوله هم در سره فعاله کړئ. نو تر بیا مو په لوی رب سپارم. الله مو مل شه.